دا هغه ځوان چې مجيب زلمی نومېږي دوستانو د دې ویډیو راغلی دا که تاسو تر اوسه پورې نه وي کتلي اوس هم تاسو د دې ویډیو باره کې سرچنګ کوئ نو زه به تاسو سره شریکه کړم ضرور سره تر اخره پاتې شئ دوستانو مجيب زلمی د هیڅ تعارف محتاج نه دی چې یو ډېر مشهور او نوموړی شاعر دی خو اوس مهال چې ډېر زیاته افسوسناک کار ورسره شوی دی او یو ډېره افسوسناکه واقعه هغه سره شوې ده نو هغه واقعه دا ده چې د ده یو غلطه ویډیو په سوشل میډیا راغلې ده او د دغه غلطې ویډیو باره کې ډېر خلک چې دي دا غوښتنه کوي چې دا ویډیو مونږ سره شریکه کړه نو دوستانو که تاسو ویډیو کتل غواړئ نو ضرور مونږ سره تر اخره پاتې شئ تاسو به همدلته د مجيب زلمی هغه ویډیو هم وګورئ دوستانو مجيب زلمی د مردان سره تعلق ساتي او ډېره ښکلې شاعري کوي خو اوس مهال چې د هغه یو ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده او غلطه ویډیو ده نو زه به تاسو ته دا ووایم چې دغه ویډیو هیڅ حقیقت نه لري بلکې د خپله هم یو بیان ورکړی چې دا په اے آی باندې جوړه شوې ویډیو ده او خلک زما د کردار کشۍ نه سوځي او زما د کردار کشۍ د شرمولو کوشش کوي نو دوستانو یقینا چې داسې د یو بل شرمول نه وي په کار مونږ تاسو پښتانه یو او د خپلې پښتونولۍ ډېر زیات خیال ساتل پکار دي.